تاسو د قاپسې د دې سپي د خبرې تاسو واورئ نو بعد د هغې نه در سره زه خبرې کول غواړم زموږ باندې دې پم ته وځو او دا مخلوق وینو دا عوام وینو په کوم انتظار کوي خو مونږ پښتنو ته ضرورت دی زموږ مجبوري ده چې نیک نه زموږ مشر دی زموږ قدردان دی مونږ به عزت کو هر څنګه چې وي خو چې د قوم مشر شي د هغې عزت پکار السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته هغو کتونکو زه یم ستاسو دوست سلمان وفا کتونکو تاسو ته پته ده تاسو ته علم دی کم حالات چې روان دي په پاکستان کې بیا خصوصا زموږ په صوبه کې زموږ په ضلع کې کم د پیټرولو کم بحران چې شروع دی په هر یو پمپ کې چې کم دی په سوونو په زرونو ګاډي وردیږي او پیټرول چې کم دی په ضلع کې هم نه میلاویږي د هغې نه علاوه چې کم دی په پاکستان کې هم څه نه څه شارټیج دی خو مونږ خوشحاله وو چې یاره د پیټرولو نرخ چې کم دی په ښکته را روان دی د یکم تاریخ نه چې کله د پیټرولو په نرخ کې څه نه څه کمی راغی 2 روپۍ څه کم خو د هغې سره چې کم دی پیټرول داسې قادسالي راله چې یقینا عوام هم ډېر زیات خفه شو او زه چې کله دې پم ته یو انسان وځي او موږ په خپله باندې دې پم ته وځو او دا مخلوق وینو دا عوام وینو په کوم انتظار کې ولاړ دي په سوونو خلک چې کم دی دا ولاړ دي د دې پیټرولو انتظار کوي او هغه هم چېرته په ضلع کې یا په تحصیل کې داسې یو نیم پمپ ته چې کم دی یو کنټینر راشي 15,000 لیټره 4,000 لیټره په هغې باندې په سوونو مخلوق وي حالات داسې شروع دي ستاسو ټولو ته چې کم دی ښکاره ده پیټرول ارزان شو نو ارزانېدو هېڅ پیدا ونه کړه ځکه دلته کې زه تاسو ته د یو سپي چې وچ په ناخه غپېږي د هغې دا ویډیو زه تاسو ته ښیم چې هغه غاپي وایي ارزان چې کم دی عمران خان درته ارزان کړه نو چې اوس نه میلاویږي نو څه وکړو نو داسې ارزانېدو ته زموږ د قوم زموږ د چې دا کومه ستړې پکې جوړه ده نو پښتنو ستاسو نه به په کمنټس کې دا غواړم دا کومه ستړې چې پکې جوړه ده نو آیا داسې ارزانېدو ته زموږ څه ضرورت شته نه جي نه هېڅ ضرورت ورته نشته تاسو د دې قاپسې د دې سپي د خبرې تاسو واورئ نو بعد د هغې نه در سره زه خبرې کول غواړم زموږ سره ځمکه او اسمان هم د پیټرولو دپاره یو کړي خدای هم تباه او برباد که بل څه کار هم نشته خو پیټرول او پیټرول د پاکستان قوم دومره ډرامهګیر او دومره اداکار قوم دی چې د دوی په شان ډرامهګیر به لا د دنیا په تاریخ کې پیدا کېږي ښه دوستانو څنګه چې تاسو د دې سپي د خبرې واورېدې چې وچ په ناکه غپېږي انسان دی انسان ته سپی ویل دا خو لکه هسې ظلم دی خو ظلم زه دته زه سپی ځکه یم چې دا بر ناکه غپېږي که خوله ټغی جو هم غپېږي که بدو له ټغی جو هم غپېږي بد غاپي لګیایي د دا کار دی زه دته دا وایم چې ته وایې چې عمران خان درته ارزان کړه او د پلانکي ځای نه بندي د دې ځای نه بندي د دې ځای نه نو داسې ارزانېدو ته زموږ هېڅ ضرورت نشته یا خو هغه پیټرولو چې د غره په سره کې به د کراڼې والا دوکان سره هم میلاوې ده یقینا تاسو کتلي نه دي پښتنو د کراڼې والا د دوکان سره به هم دغه پیټرول میلاوې ده نن هغه په پمپ کې نه میلاویږي او که په پمپ کې میلاویږي نو په څو میلاویږي تاسو ته پته شته یقینا درته وایم چې دغه پیټرول چې دی نرخ ورکړی په میټر باندې 74 75 دغه تاسو وګورئ یقینا د 100-120 نه سیوا چې کم دی لیټر در باندې در خرڅوي خو مونږ پښتنو ته ضرورت دی زموږ مجبوري ده چې نیکه نو مجبوري ده ټول هغه سړی راوځي چې د ډېر مجبور هغه سړی پمپ ته په انتظار کې وردېږي 2 غنټې 3 غنټې انتظار وکړي او بیا هم چې کم دی ورته ووایي نو 200 د 300 د 500 روپو پیټرول ور واچوي هغه شان د هغو په معیار باندې هم نه ورارسئ او بله هو دیو چې وایي ارزان شو یو قسم درته خورم قسم مې درته وخوړو بیا هم درته یو پمپ والا په 74 روپۍ پی لیټر نه ورکوي ټول چې کم دی د 100 نه اخوا ریټ چلی خو ریټ یې مونږ ته په میټر باندې یو راکړی اخوا یې چې څه خوښوي که میټر څونه مخکې کوي او که څونه شاته کوي هغه د هغه خوښوي د تپوس کولو هېڅوک نشته په 200 روپۍ به کې لیټر خرڅ شوی دی خلکو اغستی دی باقاعده پمپونه دي موجود دي پمپ یې سیل کړی بند وي د هغې نه بعد بار کسان ولاړ وي په 200 په 150 300 روپۍ چې کوم دی لیټر خرڅېږي د هغې مخنیوی ونه شو د هغې نه علاوه زه دا نه ویم زه دا غوښتنه کومه د حکومت پاکستان نه خاص کر د عمران خان نه زموږ مشر دی زموږ قدردان دی موږ به عزت کوو هر څنګه چې وي خو چې د قوم مشر شي د هغې عزت پکار وي خو موږ دا وایو چې یاره پیټرول ټیک ده 74 روپۍ چې کم دی په 74 کې لیټر شو ارزان شو 66 روپۍ چې کم دی په دې میاشت کې ارزان شو نو داسې ارزانېدو ته هېڅ ضرورت نشته چې یو شی ته چې دا ته د 74 نه چې دا ته 20 له راولي او دا کم حالات شروع دی دا کم حالات روان دي نو هېڅ ضرورت داسې ارزانېدو ته نشته که هغه شیل دی که هغه ټک دی که هغه هر کمپنۍ دي او که هرې ایجنسۍ دي
دې ووایي ټیک ته چې یاره دا پیسو چې کوم دی دا د پاکستان خپله کمپني ده، دا نورې کمپنیانې چې کوم دي یا چې کوم ایجنسیانې دي دا لوکل دي، نو ټیک ته د اوسه پورې چې ګرانو نو خوشحاله او خرڅول یې کوله خبره نشته، خو چې کله تاسو باندې سخته راشي په سخته کې بس تانه یو انسان شاته کېږي نو په شړک په نه لګي داسې پیسې. یقینا زه خو عمران خان باندې بد نه ویم، ځکه پرې نه ویم چې یو دی خلک پرې ډېر ګڼ دی، عوام پرې ډېر دي، او نه چې کوم دی داسې د عمران خان سپورټر یم، خو لکه ظلم روان دی، زیاتی روان دی، د پښتون قوم سره روان دی، د تمام پاکستان سره یو ظلم او زیاتی شروع دی، روان دی، کېږي، خو څوک نشته د تپوس کولو چې تپوس وکړي چې آیا دا څه دي. پس په دې سره ګرمۍ کې چې کوم دی په پم کې دا بل تاسو د سپي د خبرې واورېدې برناقه غپېږي. انسان ته چې کوم دی د ځناورو ګمان کول دا لکه هم یو ګناه ده، خو به هر حال دا دته دا سپی زه ځکه ویم چې دا په هر ټیم کې برناقه غاپي دته زه په دې وجه دا سپی ویم چې لکه د الله بنده ته چې ویې دا د ګرمۍ او د 2015 تصویران ناوخت نو هغه په شړق مه لګوه، تا چېرته پم نه دی لیدلی، ته چېرته به دې روډ باندې ځې نه، پښتنو تاسو خو ولیده، زما رونو تاسو ونه لیده، کم پم ته قسم درته خورم چې ما لکه دا دونه موده وشوه چې مونږ په دې خو بد باندې پوه شوي او راوځو په دې روډ باندې تېرېږو ګرځو او دا کم ځای پورې ګرځو، خو مونږ په زندګۍ کې چېرته پم ته دونه ګڼه نه ولیدلې. زمونږ په علاقه په ملاکنډ ډیویژن باندې د ګیس چې کله شارټېج وي د دغې سینجۍ، هغې سینجي ته چې کوم دی دونه قطارونه نه وي ولاړ چې تمام ورځ چې کوم دی سینجي بنده وي او د شپې ورته کولاو کي، خو هغې ته هم دونه قطارونه دونه عوام مونږ نه دي لیدلي. لکه دې پېټرولو ته چې کوم مخلوق وردېږي، کوم عوام وردېږي، خو ضرورت یې دی او د ضرورت دپاره چې کوم دی په دې دقه پمپونو والا رالېږي د 74 روپۍ ریټ دی سرکاري، خو سرکاري ریټ یې ولې په میټر یو ورکړی، اخوا چې کوم دی په 120 او 150 روپۍ په لیټر خرڅوي، خو د تپوس کولو څوک نشته. مسلمانان خو خوشحاله وو چې پېټرول ارزان شو، خو یقینا څه فایده مونږ ونه لیده د پېټرولو د ارزانېدو نه، د ډیزلو د ارزانېدو نه مونږ څه فایده ونه لیده، هېڅ فایدې نشته داسې ارزانېدو ته. پښتنو په کمنټس کې ولیکئ چې ارزان هم پکار دي او که دا کم حالات روان دي دا هم پکار دي. په کمنټ کې ضرور ماته کمنټس راکئ چې کم حالات روان دي او په کم حالاتو کې تاسو ته میلاویږي دا پکار دي او که نه په 115 روپۍ لیټر خو د غره په سر کې میلاوېده هغه دې ښه وه. یقینا 4 ګنټې پې ته انتظار کې، که تا سره ایمرجنسي وي او تا ته بیا هم چې کوم د انتظار کې ولاړئ او تا ته پېټرول نه میلاویږي، نو په داسې پېټرول که دا په 20 روپۍ لیټر شي هم ورته زموږ څه ضرورت نشته وروره، هېڅ ضرورت ورته زموږ نشته چې ته به ګنټو به مونږ انتظارونه کوو. ټیک ده یو سړی به وکړي انتظار، خو په دې کې داسې مجبوره خلک هم موجود وي چې د هغو په سوونو کارونه وي، د هغو ایمرجنسي وي او هغو چې کوم په دغه قطار کې وردېږي نو یقینا په دغه ټایم کې دی په 500 روپۍ لیټر هم اخلي، نو دا خو مجبوري شو، د انسان د مجبورۍ نه چې کوم دی غلطه پیدا اخیستل شو. دوستانو دا ویډیو مې در سره صرف په دې غرض باندې وکړه چې یقینا په دې پمپ باندې تېرېږو او د عوام او د پښتانه او د خلک یې نو ړم درد کوي، قسم دی چې ړم درد کوي چې په ګنټو باندې انتظار کول دغې پېټرولو ته چې کله به د غره په سر کې میلاوېده، خو چې ریټ تېز و. نن چې ریټ ارزان شو نو په پمپ کې نه میلاوېږي، دا زموږ د پاکستان د حکومت کمزوري ده، یقینا دا د حکومت کمزوري زه ګڼم، او که حکومت کې چې کم وزیران دي دا د هغو کمزوري ده، د عمران خان کمزوري نه ده. ټیک ده عمران خان یې مشر دی، خو کوم وزیران چې په دې سره موجود دي دا د هغو کمزوري ده. اجازت د الله په امان.